राजा चिजू कहने राजा चिजू नो देख कित से क्या चिजू कहा बस से राजा डेर दो लाम राजा चिजू बस देख देने की नहीं देने की देख कित मारती ना खजम दर सर कीनम कपड़े वाचा सर द कपड़ो कीनम कपड़ी बस خرازه چیزو کنه بس ترازه تولی ها تو ماشو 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 پیو بپی ماشو ای چیزو رازه را پس تیگه رازه بس تی کنه کورت بس تی کنه کورت زو بس تی ما تو ایلی ریشه ایده تا بس تی بیخه دگ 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 بس تی کنه چیزو رازه رازه بس تی دیر دو لامبل ما نمازه پیزا کنی مم دلاله مم دلم جا دو با وین وی دل نوسم بس مر مر جور شنو ازی مم خلو مم ازا وای وای تبالی بیر وات دولام با ما بس اخوش سارم با دیدو سوا کنا نا نا مکو سایزی بیا دو سایز برکو بپی ماچو جا وی وی پکو مکو مکو ماچو سایزی یو سایز سترگی مگی سترگی مم آیا نا سترگی بی خوش برشا کاکو یاد کولا ہوگا دا ګوره ما مال دې بوزي لیان پس ما مال دې شابه پس هلکه دا مور لا بوزي پس وای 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 دې تا وک بس دې لا بیمار بشي ولا پس ګه دې ګرمای کې بس دې بیا چاکلیټ هم درکو ازه هغه ګرم ما مال دې بوزي ازه پتا ته دې چمچورې دې چمچورې پتا ته دې توتي خوري توتي شابه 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 زرو زرو توتي خوري توتي خوري ها دې په واچوي توتي سم ته شین نو وته نو تا ټولې باندې ته سوکړې چې ته خاخ کوم ای زما چپل اس شو دا بدل وګورې چې په شړ خپل کې روکا دي مرزه کې ناس کی دي پکې دا نو مور غوسه نشي کنه وړي پکې ناس دي بو پکې ناس دي تم پکې ناس دي